تاتو ده نانو میکا تارچی لپاره د دې د منلو او پرځان د باور نښه ده. دغه وشت کلنه کوچستانه ګنجلۍ د تبلیسی ښار په یو بانک کې کار کوي. کله چې دا ماشومه وه نو ویښتان یې توی شوي. الوپیشیا د بدن د معافیتي سیستم یوه ناروغي ده، یعنی بدن فکر کوي چې شایي ویښتان یې دښمن وسی او غواړي ژر ترې نه خلاص سي. زما الوپیشیا هغه وخت پیل سوه کله چې زه درې کلنه وم. په لومړیو کې زما په څټ کې یوه وړه خلیګه پیدا سوه، خو بیا مې ویښتان په چټکتیا راوختل. بیا همدا خالي ځایونه زما په څټ او څنګونو کې هم پیدا سول. زما ویښتان به په چټکتیا سره وده کوله او بیا به تویدل. همدا تر تیر کال پورې چې شاوخوا څوارلس کاله کېدل ما ټیکری اغوسته. ډېری وختونه به مې له سختګي ویښته کار اخیسته، خو ځان مې ورسره ښه نه احساس کوه او فکر مې کوه چې زه هم ځان او هم نورو ته دروغ وایم. خو ډېری کله به مې ټیکری په سر کوه او دا زما خپل سټایل دی، نه دا چې زه تل مصنوعي ویښتان په سر کړم. بلې، ما کولی سو چې هغه ویښتان بدل هم کړم، خو ما ځان راحت نه احساس کوه. میکا ټارسی تیر کال پریکړه وکړه چې نوره پټه نه شي. هغې پلان جوړ کړ چې خپل سر باندې د ګلانو تتو وکړي. کله مې چې وروستۍ پریکړه وکړه نو د هغه لپاره مې پیسې ټولې کړې. کله چې رسمې خلاص سوه زه ډېره خوشحاله وم او کولی مې سول چې وروسته له دومره کلونو بهر ته پرته له ټیکري ولاړ سم. میکا ټارسی د لومړي ځل لپاره د خپلې مور سره داسې بهر ته د سودا اخیستلو لپاره راووته. احساس مې وکړ چې مور مې په اندېښنه کې ده راته. هغې ته مې وویل د لویو خلکو بیده، وروسته له دې زه تل د خلکو پام ځان ته راړوم او تاسو باید ورسره عادت اوسئ. هغې ما ته وویل چې ته رښتیا وایې او د هغې وروسته کله مې چې مور راسره وي د اندېښنې احساس نه کوي. میکا ټارسی خلکو ته وایي چې دوی کولی شي د خپل ځان د ځانګړنو د ښولو لپاره یوه لاره پیدا کړي. تر څو ځان سره مینه ونه لرئ نورو سره مینه نسئ درلودلی. ځینې شیان کولی سئ بدل کړئ، لکه د یوې ښې مسکا لپاره د غاښونو جوړول. خو که داسې نه وي نو خپل ځان څنګه چې یاست ومنئ. ښایي تتو یوازینۍ لاره وي چې ما وکولی سو د الویشا ناروغۍ سره عادت سم. اوس د الویشا ناروغۍ زما د ژوند یوه برخه ده. څنګه چې یم همداسې مې ځان منلی او نور ځان نه پټوم.